سلامونه او ښې چارې. نوي کال شپه ده او زه غواړم چې فلمور پوښ کړم. نو دوستانو اوس به وګورم چې تاسې راسره اوسئ چې زه د خرطومۍ که فلمور دا څنګه اخته کوم. راسره اوسئ. فلمور باید له یخچال نه څو ساعته مخکې راوباسو د پخلنځي په هوا کې. فلمور لپاره چې ده دوستانو چون غوښه یې ډېره وچه ده ورته پکار دي کوچ ډیر. البته ما ورته راخیستي دي 200 ګرامه کوچ، یوه سلامته وږه، زیړ لیمو مې یو راخیستی، 2 ګازرې، 2 دانې پیاز، یو کوچنی هم ده ورسره، او 2 دانې دغه لیمو دا کوچني، او ورسره کچالو او وږه. مالګه ورته پکار ده، او دا رقم شنې پاڼې، تور مرچ، شنه سبزي ده چې نه پوهېږم موږ افغانستان کې څه ورته وایي، خو په فارسي کې ورته روزماري وایي ورته. دا لیمونه ده، دا زیړ لیمو دا هم باید ټوله دا پوست یې پکې ټوله ور اچومه. بینید دا رقم پک شه، دا هم بیا اوبه یې ور اچوم. شه یو وارې به دا وږم دې تراش کړم. بیا وږم. شه دا هم دوستانو مخکې له دې چې زه دا فلمور اخته کوم باید داش په 200 درجې باندې ولګوم چې ښه تر هغه مخکې ښه سور شي. بیا چې کله فلمور پکې ږدم بیا درجه ټیټ کړم. داش باید ښه ګرم او کوچ چې ده که څه هم نرم دي، خو غواړم چې ډېر څه نور هم نرم شي، لږ به په مایکروویو کې نرم کړم. نور هم سره کوم یې نه البته. البته دا تازه دنیا چې ده یو څه وسور اچوم. او دا روزماري چې ما وویل دا مې ښه میده کړی یم. تور مرچ یوه قاشقه د چای خوړلو مې تور مرچ واچول، او دا هم چې ده پاپریکا د دلمه مرچ پوډر، کورکمن یوه قاشقه، دا هم زیره، تازه دنیا مې ور واچوله، همدا یې بس ده. او مسالې دا نه غواړي. او دې نه علاوه چې ده دا مې کوچ چې ورته لږ څه ګرم کړم. دوستانو د دې لپاره چې دا ساوس مې ورته جوړ کړو، دا باید د پوست لاندې هېڅکله د که غواړئ که چرګ کباب پخوئ له د فلمور دا پوست یې مه ترنه لرې کوئ چې د سلامتې کباب وي. دننه د پوست لاندې چې موږ دا مواد پکې ورکړو بیا دا ډېر ښه جذبیږي، چې دا پوست یې په سر راسي ډېره زیات ښه یې جذبوي او ښه اخته کېږي. مخکې له دې چې هغه کوم اول به دلته لاره ورته جوړومه. داسې څوکه څوکه ګورئ په دې شکل. مواد پکې کېږدم. پیاز هم دغسې په منځ کې ږدم دوستانو. کچالو هم
اوس به داسې رااخلم دوستانو. دوستانو دغه هغه وشه ده، دا به هم دلته په منځ کې یو برخه چیرلومه، داسې به د باندې چیرلم. کباب کې چې څومره وږه وي معلومه خبره ده خوند یې ښه کېږي که نه. هغه به یې داسې په منځ کې واچوم هغه پاڼې. دوستانو زه غواړم چې یو څه د لیمو ډېرې دلته به د لیمو جوس نور هم ورته جوړ کړم، یو څه کورکمن، مالګه، البته دا یو څه زه اضافي جوړوم معلومه کوسه لږه که ښه خوندور سي. که څه هم مواد یې ډېر دي دوستانو، خو زه بیا هم غواړم د اسهال لپاره یې هم باید یو څه لږ څه د لیمو ډېر سي. دې لپاره مې بیا هم لیمو اوبه، مالګه او د کورکمن ور واچول. اوس یې دوام اینه غواړم چې پیچ واچوم کاغذ له المونیم په دې شکل سره غواړم چې په داش کې کېږدم او تقریبا یو نیم ساعت بعد چې ده بیا یې په سر باندې یو څه د زیتون غوړي نور هم بیا راچوم. اوس یې په همدې شکل سره په داش کې کېږدم. دوستانو په داش کې مې کېښودو، اوس په ترمامتر باندې چې ده دا به پکې ږدومه او دا به تر اخره پکې وي او د داش درجه دروازه بندومه دا رقم. چې د 2 ده داسې 15 سي نو د موږ د فلموخ چې ده بیخي پخوالي ته خوړلو ته تیار ده. او په دې کې به زه یو وارې بیا راخلم او هغه لاندې چې اوبه دي لاندې څه نور زیتون به پرې واچوم، لا به د اوبه هم پرې واچوم چې ښه پکې خوندور راسي. د پخلنځي لیدونکو دا هم د ما د نن ورځې پخلی چې د نوي کال په مناسبت مې د فلمرغ د پخلي طریقه تاسو ته دروښوله او خدای دې وکړي چې تاسو په دې طریقې باندې خوښ شوئ. دوستانو نو لکه مخکې چې مې وویل دعا به وکړو چې خدای پاک هم په وطن کې سوله او آرامي راولي او یو ښه نوی کال ولرو.